بداية من ذايكم ديوير بردستي زيو تيمو تاليك دانان اختجاجي مظاهرة راستل يدو اغاد اغادو چه دنیو نان پا تعلیم عبودا دو پاکستان پا تعلیم بوند عبودا امیر شکی ما سرمایا و شکی ما استوگ نا دمیر با اغا خوتا بشوی و نان موجودا چه امیر صبایی حکومات شکی ممبرون دی ده فربنو امیر ده شمالی وزیرستان ده پورا د یونیورسټۍ د کالج منظري شوې وه هغه په ورچک شو د مو د بچونو مستقبل تبه کوي موږ غواړي چې د کیسه نه دا صوبایي حکومت وفاقي حکومت امیر سره د دغه زیوتای نه کو چې کومه یونیورسټۍ کوم کالج د امیر دپاره منظر شوه ده هغه د امیر ته په خپل شمالي وزیرستان شه جوړ کړه شي هغه د امیر حقوق دي په دغه حقوق باندې د امیر حکومت هاور وکړو که چېرې یې هاور نه وکړلو یې دې نه بعد امیر لوی اکشن به وکړي او امیر سره نه هغه یوتای شوی دی کبالې دې نه ټول ملک پاکستان دپاره همیشه قربانۍ ورکړې دي نن بیا هم د امیر سره دا یوتای دانه کړي دا د امیر د بچونو مستقبل دی او مستقبل د امیر سبا کوي نه امیر ته نوي کالجونه یونیورسټۍ امیر دپاره دغه ضرورت و د امیر نه هغه خپل حق یو وړ پولیټیکل انتظام ته میش دا په زور سره اپیل کوي چې د میش ویل اپر بنو ته د خلیج دا د میش ته واپس کو د دې نو شایبه قاعده منځري په 2008 شوې و او په دې باندې مطلب د میش شپاولس کوشش لګیا کړو او د منځري د پر او د پر میش خپل هم ځکه ورکړی د کوم طرف نه او میش مکه چې سمرا ګورنمنت سره غوړي سکیورټي غوړي ځکه غوړي بلډینګ هغه میش مکمل ان شاء الله ورکوي میش بچو نن زاکېږي په کیمپېش یا په مختلف ځایشه او هغه ته مثال په بنا باندې دی سبق هغه او میش دا غاکي ګورنمنت نه مطالبه کی چې میش بچو نه دا نه مطلب چې دا کول نکو میش ته خپل مطلب حق خپل ملاوشي